تازه خبره د کونړ په سیند د بند جوړولو پاکستان ورخطا کړ. د پاکستان مهمه پروژه لستري تباهۍ سره مخ شوه. پخوانی جمهوری نظام پاکستان ته د داسو بند جوړولو په اړه کوم خبرداری ورکړی و او څه یې ویلي و؟ بشپړ حال سره په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. پر کابل او کونړ سیندونو د بندونو جوړېدو په صورت کې د پاکستان د داسو بند په حق لاندې ښنی. افغانستان د سیمې په کچه تر ټولو هیوادو د اوبو لویې سرچینې لري، خو تر 70% اوبه یې وړیا ګاونډیانو ته بهیږي. تر اوسه یوازې د هلمند سیند په هکله معاهده شته او د کابل، کونړ، امو او مرغاب سیندو اړوند له پاکستان او مرکزی آسیا سره کوم سند نه دی لاسلیک شوی. د نړیوالو قوانینو پر اساس کومې اوبه چې د هیوادونو د سرحداتو نه تیریږي لازمه ده چې له کره او دقیقو تخنیکي څیړنو وروسته یې پر ویش مذاکرات او خبرې وشي او دو اړخیز یا څو اړخیز تړونونه لاسلیک شي. د کابل سیند حوزه چې کرنی حجوم یې حدودا 21 میلیارد متر مکعبو ته رسیږي، 15 میلیارد متر مکعب یې د کونړ سیند دی چې له کونړ او چترال غرونو نه سرچینه اخلي. د سروې له مخې د 12 بندونو د جوړولو ظرفیت او امکانات لري. د بیلګې په توګه پر کونړ سیند د شالی او ساګي بندونو د اعمار په هکله څیړنې او مطالعات پخوا شوي او دا دوه بندونه په مجموعي توګه د 1000 میګاواټ برېښنا د تولید او هم د پراخو ځمکو د خړوبولو ظرفیت لري. څو کاله پخوا د ناکامورا په نوم جاپاني په ننګرهار او کونړ کې له اوبو د ګټې اخیستنې لپاره ارزښتناک خدمت وکړ، خو کارونه یې نیمګړي پاتې شول. د هغه کارنامې د افغانستان په تاریخ کې ثبت دي او نوموړی د همدې خدمتونو په لاره کې قرباني شو. ناکامورا به همیش ویل چې نورو هیوادونو کې اوبه د خلکو په خوښه روانې وي، خو افغانستان کې په خپله خوښه. پاکستان کې داسو برېښنا بند، دغه بند چې د کابل او اندوس سیندونو د تقاطو په نقطه کې د پاکستان لخوا په خیبر پښتونخوا کې د داسو کلي ته نږدې جوړیږي، کار ورباندې په 2018 کال کې پیل شو او اټکل کیږي چې 2026 کې به پای ته ورسیږي. داسو د پاکستان د برېښنا یو ستر او مهم بند ګڼل کیږي. د 4,320 میګاواټ برېښنا د تولید ظرفیت لري. که څه هم د داسو برېښنا بند جوړولو موضوع نړیوال بانک له افغان لوري سره شریکه کړې وه، خو د نړیوالو اصولو پر اساس پاکستان باید پر داسو بند له کار پیلولو مخکې له افغانستان سره په دې اړوند په مستقیم ډول مکاتبه او د افغان لوري موافقه ترلاسه کړې وای. حال دا چې په دې حق له افغانستان تر اوسه کومه رسمي موافقه نه ده کړې. د افغانستان له لوري د موافقې ضرورت په دې سبب ده چې کله زموږ هیواد د خپلو اوبو له منابعو ګټه اخلي او پر کابل او کونړ سیندونو د شالی او ساګي په شان برېښنا بندونه جوړوي، نو طبیعي خبره ده چې پر داسو بند به اغېز اچوي. له همدې کبله افغانستان له نړیوال بانک غوښتنه کړې چې پاکستاني لوري ته خبر ورکړي چې په راتلونکي کې افغانستان کې پر کابل او کونړ سیندونو د بندونو د جوړولو په هکله به د پاکستان اعتراض د منلو نه وي. دا ځکه چې پاکستان پخوا د داسو بند جوړولو اړوند افغانستان ته په رسمي توګه خبر نه دی ورکړی او کار یې په خپل سر پیل کړی دی. د 2014 کال په مارچ کې د افغانستان ملي امنیت شورا د داسو بند جوړولو باندې بحث وکړ او پریکړه وشوه چې نړیوال بانک پاکستان ته خبر ورکړي تر څو د بند د جوړولو کار د افغان دولت د رسمي موافقې ترلاسه کولو پورې معطل کړي. همداراز د نړیوال بانک نه چې د داسو بند تمویلوونکی دی غوښتنه وشوه چې د افغان لوري د رسمي هوکړې ترلاسه کولو پورې د داسو بند له مالي تمویل ډډه وکړي. پاکستان هر کال د نفوس د ډېرېدو له کبله ورځ تر بلې د اوبو له کمبود سره مخامخ کیږي. د نفوس زیاتوالي سره به یې د څښلو اوبو او هم د کرنې او برېښنا د تولید لپاره اړتیا په جدي توګه زیاته شي. آخري خبره، افغانستان باید د یو جګړه ځپلي هیواد په توګه د خپلو اوبو له منابعو اعظمي ګټه واخلي او ګاونډیو هیوادو ته د وړیا او له حساب او کتاب پرته د اوبو بهیدل مدیریت کړي. یو متحد افغانستان او د ټولو لپاره ګډ کور چې هر افغان پکې د مالکیت احساس وکړي، د هیواد په ملي شتمنیو د مالکانو تصرف او ګټې پورته کولو او هم له ګاونډیو سره د یو متساوي الحقوق هیواد په توګه ډیپلوماسي او د اړیکو پاللو یوازینۍ لار ده. افغانستان لوی ادارې او پانګه د اوبو منابع، قانون او هم جغرافیایي موقعیت ده.
خو چې په هیواد کې د ملي تفکر لارې افغانستان لوی ادارې او پانګه د اوبو منابع قانون او هم جغرافیایي موقعیت دی خو چې په هیواد کې د ملي تفکر لارې ملي انسجام او دایمي ثبات رامنځته نشي دا ټول شتمنۍ به خاص ارزښت ونه لري درنو لیدونکو مننه چې ویډیو مو تر پایه ولیدل د نور مهمو کراو په زړه پورې معلوماتو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ.